ټلو نیوز درنو مینوالو السلام علیکم او سلام سره جوخت یو پښتنه خو مهمه پښتنه سبا د وشه چې خلک او کاندیدان د روانو پارلماني انتخاباتو پرونتیا یقیني شو پایلې ومني د روانو انتخاباتو په اړه د ټلو نیوز د ځنګړو بحثونو او مناظرو په لړ کې دا ځل زموږ مناظره د همدغه پښتنه ارزولو او جواب ته پیدا شوې ده د دې لپاره سره د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون په استازیتوب د دغه کمیسیون کمشنر او ویان حافظ الله هاشمی په افغانستان کې د امریکا د سول انسټیټیوټ مشر شاه محمود میاخیل او فکر کوم چې تاسو د انتخاباتي اصلاحاتو د کمیسیون غړي هم پاتې شوي یاست د ایشیا فاونډیشن مشر او د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د دارالانشا پخوانی رئیس عبدالله مدزیو د سیاسي ګوندونو او جریانونو د سیاسي کمیټې رئیس محترم محمد نتیقی میلمانه دي ټول ته خرغ لاس وایم په دوی سربیره په تالار کې هم ګڼ دوستان حاضر دي له ټول نه مې هیله ده چې د همدغې پوښتنې په محور په فعال ډول خپل نظرونه زموږ له لیدونکو او مینهوالو سره چې همدا شېبه مخامخ موږ او تاسو ویني او اوري شریک کړي یعنی خبرونه په ژوندۍ بڼه خبريږي که پایلې د انتخاباتو لپاره د رامنځته شوي وسني ماحول او چاپیریال نه وکړو شاوخوا 2500 کاندیدان سیالۍ ته راوتلي دي کمپاینونه ښه په درس کې روان دي له دې سره د لویو ښارونو او ګڼ مېشته سیمو بیخي هغه ظاهر ټول بدل شوی دی خلکو د کار زمینه هم برابره شوې ده مطبعي هوټلونه نور کسبکار د ټولو روزګار ورسره یو اندازه ښه شوی دی خو ورسره جوخت د چاپیریال له اړخه هم نیوکه شته دی که په لنډ ډول تاسو معزز میلمانه خپل نظر د دغه اوسني ماحول او چاپیریال په اړه د زموږ له لیدونکو او اورېدونکو سره شریک هاشمي صاحب ستا تجربه څه ده کله چې دغه کمپاینونه ګوري او دغه انسان روان حالت ګوري بسم الله الرحمن الرحیم و سلام علیکم تاسو ته به تاسو درنو میلمنو ته جناب میخیل صاحب مازه صاحب جناب نتخی صاحب هم درنګ تالر کې ځوانان هم درنګ ټول لیدونکو ته وړاندې کوم اجازه راکړئ اول خو تسلیت هم ګون شهیدان ته خاص نن هغه حادثه چې په ننګرهار کې شوې ده الله دې وکړي چې د اخیری حادثه وسیږي او د افغانستان خلک په آرام او امن فضا کې زندگی وکړي بیا ډیر مننه کوم چې د انتخابات په حق له مشخصې او ښې برنامې لري د افغانستان خلکو لپاره هم پوهاوی وشي او خلک دغه پروسه کې داخل شي او ځان پکې سهمدار وګڼي بیا هم ډیر مننه کوم چې نن شپه نوبت برابر کړی چې تر څو چې ډیره مهمه موضوع چې تاسو انتخاب کړی چې څنګه پیلې او روڼتیا په انتخاباتو کې ثابت شي دې په حق له دوستان خبرې وکړي مشورې وکړي او د حاضرینو سوالو ته ځواب ورکړي زه فکر کوم چې دا یو ډېر لوی پرمختګ دی د افغانستان خلک د اته کال رئیس دغه ورسته منتظر چې د افغانستان خلک وګوري کمپاین څنګه مخکې ځي او خار او چت یو نوې سیره د انتخاباتي په شکل ځان ته غوړه کی دا یو لوی پرمختګ دی د افغانستان خلکو لپاره د افغانستان ولس لپاره د ځوانانو لپاره خوشبختانه چې د انتخاباتو لپاره مناسب چاپیریال دا یو ډیر د عادلانه سراسري انتخاباتو لپاره مناسب چاپیریال ډیر مهم عنصر یادېږي که همدغه اصلي مطلب تراشو دغه چاپیریال چې دا اوس تن او تاسو موږ تجربه کوو د افغانستان خلک تجربه کوي کاندیدان تجربه کوي څه وړي ارزوي واقعاً که تیرو انتخاباتو وګوري دا ځل وګوري ډیر توپیر نه پیدا کی خلق سره اگئی پوهاوی شته خلق په صحیح طریقې مطابق د قانون مطابق د طرز عملو چې کمیسیون نو ورته وړاندې کوي هغه مطابق روان دي خار کې ګوري او اندازه په سلیقوي شایان تاسو په نظر کې ګوري واقعا هغه د انتخاباتو طرز عملو په نظر کېږي واقعا زما نظر شخصا نه دی او د کمیسیون د کمشنر بلکې زه خار زونه کوم او خوشاله په باندې سره د چي وړ غټ تخلفات هم پکې شته ولی په کل کې دا یو مثبته پروسه دی به کوم او د افغانستان لپاره د افغانستان خلکو لپاره مبارکي وایم تاسو څه ډول مخه څه ګورئ دا بسم الله الرحمن الرحیم تاسو نن من او خپل قدرمنو د پینل وړو ته او حاضرین ته او لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم د کې شک نشته چې د افغانستان ملت د موجوده وزن یو څه ناراضه دي او غواړي چې په پلمان کې یو مثبت تغییر راشي او همدا یلته چې ډیرو کسانو ځانونه هم کاندید کړي دي او فعالیت هم کوي د لپاره
اما تشویشونه هم د افغانستان خلکو سره او کاندیدانو سره شته دي، لکه نن چې دا کومه پیخه په کامه کې وشوله، تقریبا شل کسه شهیدان شول او څلویښت شاوخوا کې وي زخمیان دي. نو دا یو تشویش دی چې امنیت یوه غټه مسله ده چې خلکو سره تشویش لري او هم کاندیدان یې لري. نو په دې باره کې باید یو صحیح پلانونه یعنی وي او خلکو ته ډاډ ورکړل شي چې د دغسې پیښو مخنیوی کېدلی شي. دا یو مهمه مسله ده چې دغه شي. دویمه مهمه مسله دا ده چې کله موږ ویو چې انتخابات یا ټاکنې ملي پروسه ده، نو په ملي پروسه کې باید ټول ملت برخه واخلي، که هغه احزاب دي، مدني ټولنې دي، او که په خپله کمیسونه او نور دغه دا ټول پکې برخه واخلي. نو زه یو څه دغه لرم چې هغه آگاهي عامه چې ورته موږ ویو عامه پوهاوی لږ کم دی، ځکه چې خلکو ته تر اوسه پورې کافي معلومات نه دي ورکړل شوي چې آیا دغه بایومیټریک به کېږي که نه به کېږي. راځو دغه مسایلو ته میخیل صاحب په وار سره چې هغه د دې نننۍ اساسي پوښتنې یوه مهمه برخه ده، په تفصیل سره په هغې غږېږو. یوه برخه بله ډېره مهمه ده چې هغه دا ده چې د انتخاباتو په ورځ باندې څومره مراکز دغه معلومات ورکول مهم دي، چې څومره به بېته وي، څومره به تړلي وي، او نظارت دغه هغه شیان دي چې تر اوسه پورې صحیح خلکو ته معلومات نه دي ورکړل. دغو ټولو عناصرو باندې چې د شفافیت لپاره مهم دي په تفصیل سره خبرې کوو. احمد زید صاحب، تاسو د میخیل صاحب خبرې واورېدې، وایي هم جوش او شوق شته د دې لپاره چې وایي ښه پارلمان راشي، او هم اندېښنې شته. تاسو ورته په کوم نظر ګورئ دغه اوسني حالات په ځانګړي ډول د کامې متاسفانه خوښونکو پیښې ته اشاره وشوه؟ مننه سپای صاحب. لومړی خو سلامونه تاسو ته، د بس محترمو ګډونوالو ته، او راغلو مېلمنو ته ټولو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. زما په آند که د حمل له میاشتې راواخلو تر نن ورځې پورې، هغه یو جز د انتخاباتو چې واقعا په خلکو کې یو شور او یو شوق او اشتیاق پیدا کړی په ټاکنو کې د ګډون لپاره، هغه هم دغه د مبارزاتو انتخاباتي مبارزاتو پیلو. دا زړه بوږنوونکې حادثه چې په کامه کې وسوه، واقعا له دې نه بیره موجوده وه چې د دې کمپاینونو هغه امنیت به په څه شکل نیول کېږي. نو عمده ستونزه لومړی د امنیت ده، او دویمه یې د هغه نوماندانو لیوالتیا ده دې ته چې څنګه خلکو ته خپل پیام ور ورسوي. نو فکر کوم یو څه ناڅه ابتکار ته اوس د نوماندانو له خوا نه هم ضرورت شته چې دوی له بدیلو لارو نه کار واخلي، تر څو هغه امنیتي تهدیدات چې غونډو ته مواجه وي له هغې نه په یو حده پورې هدف ترلاسه شي او تاوان پیښ نه شي. بله. او مننه احمد زید صاحب. جناب ناطقي، نظر دوستای ما ای بود که کمپین های انتخاباتی در مجموع ماحول و فضای انتخابات خوب است، تا کنون خوب پیش آمده، اما نگرانی های امنیتی هم وجود دارد. نگاه شما به اینمی روال کنونی آمادگی برای انتخابات و اینمی کمپین ها چی هست؟ سلام خدمت بینندگان عزیز. ببینید در مسئله انتخابات چند تا نکته اساسی است که ما باید در نظر بگیریم. خب مسائل امنیتی یکی از مسائل عمده است که شما اشاره کردید، گرچه من از اینجا مطمئنم، یعنی اعلام میکنیم که انشاءالله ما در مسائل انتخابات اون چنان مشکل اساسی نخواهیم داشت. البته انتخابات بسیار مهم است، امنیت به نهایت مهم است، و گرفتن امنیت یک کار آسانی هم نیست با توجه به شرایطی که ما داریم، ولی باز هم ما این انتخابات رو برگزار میکنیم و مردم ما و نیروهای امنیتی ما و متحدین ما باید نهایت همکاری رو در مسئله گرفتن امنیت مردم ما در روز انتخابات، قبل از انتخابات، در تجمعات سیاسی و انتخاباتی باید داشته باشده. منتها برای رسیدن به یک انتخابات خوب و قابل قبول و با اعتبار، ما باید یک دیدگاه اساسی و یک چارچوب اساسی را ما به عنوان احزاب و جریان های سیاسی و ائتلاف بزرگ ملی. بله جناب ناطقی صاحب، عرض داشتم که خب عناصری که شفافیت و مقبولیت انتخابات ها
یقینی ساخته میتونه عناصری هست که به تفصیل روی از این گپ میزنیم. فعلا مختصر شما از نمی وضعیت کنونی، از نمی حال و هوا و فضایی که به خاطر انتخابات در شهرها در مراکز پرتجمعو ایجاد شده، نگاه شما به چی هست؟ یعنی راضی هستین، خوشبین هستین به این نمی وضعیت که پیش میره؟ ببینید کمپین ها خوب شروع شده. ما نوع شور و هیجانی که در مردم الان هست، علی رغم تهدیدها و خطراتی که هست، ما از نوع مبارزات و کمپین هایی که در کابل و در شهرها شروع شده خیلی با شور و هیجان احساس میشد. در واقع یک سیمای شهر تغییر داده و یک تصویری را در دنیا و در مردم افغانستان ایجاد کرده که ما به سمت یک انتخابات میریم. منتها نکته اساسی در اینه که ما باید به یک انتخابات قابل قبول، البته نه یک انتخابات به تمام معنا که از نوع انتخاباتی که در کشورهای اروپایی داریم یا در هین یا در کشورهای مطابق شرایط افغانستان باشه پیش بریم، و یک انتخابات باید به یک انتخابات قابل قبول ما برسیم. تشکر. یعنی مردم ما و نمایندگان ما به نتایج این انتخابات نتایج این انتخابات را قبول بکنی، مسئله بسیار اساسی و مهم است و چارچوب هایی که در این رابطه مطرح است باید اونا را ما بررسی بکنیم. تشکر ناطقی صاحب. میادیم سراج هاشمی صاحب، حتما تاسو به معلومات لری یو باور داده، البته داده کاندیدانو د 2015 سوال گیر د کاندیدانو ترکیب ته چکتل کیږي، باور داده چې دا ځل په دې کې یو توپیر دی نسبت پخوا ته، هم د وړتیا له اړخه، د صلاحیتونو له اړخه، د زده کړو او تحصیل له اړخه، د ځوان نسل، ځوان کل، د کاندیدانو د شمیر د ډېرېدو له اړخه. داسې معلومات ورکولی شئ په مجموع کې دغه خبرې چې کېږي دا څومره؟ ډېره مننه. دقیقا چې دغه انتخابات نسبت نور انتخاباتو ډېر زیات توپیر لري. د هغې توپیرونه څنګه تاسو اشاره وکړه، یو تعداد زیاتې ځوانان دي، یو تعداد زیاتې تحصیل کرده خلک دي پکې، یو تعداد زیات هغه روشن فکر دي چې واقعا غواړي چې د وطن ته، د مملکت ته خدمت وکړي. هغه ارقام مثلا چې اوس څومره پکې دي ځوانان دي، اوس څومره پاخه سن دي، دغه ارقام مثلا نشته، بلکل کې راته ویلی شوم چې دی کې ښه متخصصین پکې ډېر زیات کاندید کړي دي، تجربه خلک، مسلکي خلک، ښه ځوانان چې رشد لري مختلفو ساحونه. نو دې دپاره زه ویلی شم چې دا توپیر پکې او مننه. میخیل صاحب یو خبره بلم کیږي، البته دا یې مثبت اړخ و چې هاشمي صاحب ورته اشاره وکړه، اما یوه ملاحظه دا ده چې یا اندېښنه دا ده چې وایي دا ځل په انتخاباتو کې د ښځینه کاندیدانو فیصدي د تیرو انتخاباتو پرتله، البته موږ دوه پارلماني انتخابات تر دې وړاندې درلودل، کمه ده. تقریبا د کمیسیون د معلوماتو له مخې وایي چې یوازې 30% کاندیدان هغه ښځینه کاندیدانې دي. د دې علت څه کېدای شي؟ خو طبعا د ښځو دپاره یو څه مشکلات شته دی چې هغه محیطي مشکلات به، اما کابل کې شاید دا مشکل نه وي، په ولایتونو کې به دا مشکل وي چې هلته تعداد کم وي. خو بیا هم د افغانستان خلکو دپاره یعنې ښه کاندیدان ځانونه انتخاب کړي دي، که هغه په ښځو کې دي، ځوانانو کې دي، که په نورو تعلیم یافته کسانو کې دي. نو دا اوس د ولس پورې ده چې چا ته رای ورکوي. ما یو وخت کې دغه کړې وه چې نو که سړی غواړي چې ښه پارلمان ولري باید ښه کسانو ته رای ورکړي. داسې نه شي کېدلی چې عدالت عمري غواړو او رای ابو جهل ته ورکوو، که نه. نو دا اوس د ولس پورې هم اړه لري چې څنګه انتخاب وکړي. یعنې ولس دا نه شي ویلی چې زه ښه انتخاب نه لرم. کاندیدان ښه شته. شته دی، اما په ولس لپاره دا پکار ده چې په قومي لحاظ باندې، سمتي لحاظ باندې، د پیسو په لحاظ، دغه شیانو لپاره مهرباني، دغه مسایلو په باره کې، یعنی د دغه ملحوظاتو په خاطر باندې باید خلکو رای ورنه کړي، او واقعا هغه کسانو ته رای ورکړي چې یو څه خلکو یعنی په هغې باندې اعتماد ولري او خدمت یې کړی وي. او مننه. احمد زید صاحب، که په لنډ ډول تاسو هم اشاره وکړئ، دغه ترکیب د کاندیدانو که په یو دوو جملو کې په لنډ ډول یې راته ووایاست، تاسو څومره په دې قانع یاستئ، څومره ورته خوشبینه یاستئ؟ یوه امیدواروونکې تغییر چې موږ اوس په دې ټاکنو کې وینو نسبت نورو ټاکنو ته، همدغه څنګه چې دوستانو ویل، د ځوانانو ګډون ده پکې، هم د تحصیل له لحاظه او هم د محتوا له لحاظه. کاندیدان په دې باندې اوس توانېدلی دي چې خپل پیام خلکو ته په بهتره ډول ورسوي. یعنی صرف څیره مطرح نه ده، اجنډا او پروګرام مطرح ده. سوال په دې کې ده چې
کوم نوماند په دې باندې توانېدلی سي چې هغه خپل پیام په روڼ ډول خلکو ته ورسوي تر څو خلک بیا وسي کړی دوی ته په هغه رایه ورکولو کې له دقت نه کار. مننه ناطق صاحب، اوس به راشو اصلي پوښتنې ته او له تاسو به یې پیل کړو. او هغه په انتخاباتو کې د انتخاباتو په ورځ د بایومیټریک ماشینونو خبره ده چې ډېرې هیلې هم رامنځته کړې دي. توقع یا خواست اساسی احزاب از کمیسیون انتخابات و از حکومت در مجموع تاکید بر انتخابات از طریق بایومتریک بوده. ما تا جایی که اطلاع داریم امروز هم همه جریان احزاب سیاسی و ائتلاف که وجود آمده امروز هم جلسه داشتن و نگران هستند از این مسئله. نگرانی های شما چی هست؟ آیا متوجه نیستن؟ تشکر. در واقع برای رسیدن به یک هدف که همون انتخابات شفاف نباشند، ما یک چهار تا عنصر اساسی یا چهار تا مسئله اساسی رو ما مطرح کردیم که ما از این طریق میتونیم به یک انتخابات خوب دست پیدا کنیم. اگر تمرکز شما تنها با بایومتریک باشه، یکی از اون عناصر، یکی از اون موضوعاتی که ما روش بسیار تاکید کرده بودیم مسئله بایومتریک است و انگشت نگاری رای دهنده در روز انتخابات. البته ما قبلش پیشنهاد کرده بودیم یک سال پیش که متاسفانه کمیسیون های انتخابات، کمیسیون انتخابات و حکومت و یونمای حرفا رو گوش نکردن. ما انگشت نگاه، ما ثبت نام بایومتریک رو مطرح کرده بودیم که رای دهنده باید او را میفهمند. نتیجه سبورا مردم افغانستان هم میفهمند مطالبه شما را به جدیتش در تمام هفته ها و ماه های اخیر. آره. یک بحث کلانی بوده فعلا امروز که شما جلسه داشتید. ما در حال حاضر تاکید میکنیم و یکی از مسائل اساسی و بنیادی که ما روش بسیار تاکید داریم و مسئله بایومتریک و انگشت نگاری رای دهنده در روز انتخابات و این در حدی برای ما مهم است که اگر چنانچه خدای نخواسته اشکالاتی در این مسئله ایجاد شود، ما از اینجا اعلام میکنیم که ما نتایج انتخابات بدون بایومتریک و بدون انگشت نگاری رو به هیچ وجه قبول نداریم. بنابراین انگشت نگاری و بایومتریک باید سراسری باشه، همه شمول باشه و این سیستم باید عملی شود و تطبیق شود. مسئله دومی که در کنار بایومتریک بی‌نهایت مهم برای ما مسئله نظارت است که او باز برمیگرده به بحث نظارت. بعدا میایم هاشمی صاحب، تاسو د نتیجه صاحب خبری واوریده او د کار اسان کار نه ده. زموږ معلومات دا و چې البته تر اوسه پورې څلور سوه دغه دستګاګانې ایله را رسېدلې دي. ستاسو وروستی معلومات بیا دا و چې نن څه نور هم راغلی دي که داسې واضح او په لنډ ډول معلومات ورکړئ خبره تر کومه ځایه رسېدلې ده؟ ان ډېره تمام دغه بایومتریک سیستم ته ده او اندېښنې هم تاسو نتیقې صاحب جناب صافی صاحب یو شي ته باید اول اشاره وکړم چې په شروع کې موږ هم کله چې احزابو دا درې طرحې وړاندې کړې موږ په پرنسپ کې موافق وو، مخالفت هم ورسره ونه کړو. او دا مو ویل چې دا د افغانستان په خیر ده او د افغانستان د دې لویې پروسې چې انتخابات د دې په خیر ده چې دا درې واړه طرحې وشي. ولې هغه وخت کې موږ دا وویل چې دغه محدودیت د زمان او وخت شاید دغه موږ ونشو کولی، تدارکات یې مشکل دي، پیسې یې مشکل دي، نو موږ د دې دپاره خپل عذر وړاندې کړی وو. ولې دوم دریم برخه کې چې د نظارت و هغه کې اول نه موږ ورته وویل چې راځي په یو چارچوکاټ باندې خبرې وکړو، بایومتریک باندې یو میکانیزم باندې خبرې وکړو. په بایومتریک باندې دا بایومتریک مسله تاسو اشاره وکړله، د احزابو مطالبه تقریبا دوه درې میاشتې مخینۍ لري، یعنې وړاندې دا خبره مطرح شوې وه او په هغې وخت کې ډېر پام دې خبرې ته ونشو. په وروستي حد کې چې ډېر څومره وخت ډېر لنډ شو، تنګ شو، بیا دا تصمیم ونیو چې باید هغه وخت نه ارزیابي شروع وه، مطالعه شروع وه چې څنګه وکړو. موږ د حکومت سره چون بودیجه او تدارکات او دغه لوجستیکي مسایل دا کمیسیون پورې تعلق نه درلودل، په اخیری وختو کې دغه شین چراغ وښودل شول چې پیسې هم ورکول کېږي او دغه تدارکات هم به یو ویژه پروګرام کې یو خاص برنامه کې کمیسیون ته راوړل کېږي او د دې انتقال کې دوباره حکومت موږ سره همکاري کوي چې تر څو مرکزو ته یوسو. مخکې مرکزونه یاد شل، زه به یې ویلی شم تاسو چې موږ په دغه انتخاباتو کې به 15 مرکز شاوخوا ولرو او دا به 1000 محله کېږي چې د افغانستان خلک امنیتي ارګانو دا موږ ته تایید کړي دي او دا لږ 1000 دستګاوي په کار دي، موږ 2000 درخواست ورکړی دی او خوشبخته اوس وایم 3000 او 13 هفته کې ورسېدل
رسیدل نن خوشبختانه سلور زره نور هم رسیدل سرورونه چې په کار دي چې دا ډیټا ټول کی دا مکمل رسیدل غته پاره د دې د پرنٹ ماشين چې چپ پرنٹ کی هغه مو رسیدل په ماشين نه مکمل رسیدل هغه کاغذ چې باید دا پرنٹ کی دی مکمل رسیدل فقط دغه نور دوبی پر رسیدل دي احتمال سافټویر چیرته نه سافټویر غون شان په کمیشن انتخاباتو کې مالکیت دي پروژې باید جوړ شي وای زموږ معلومات دي چې غون شان به جریان دی ورځ دوه ورځې کې تکمیلي کی سبا قرار ده چې دغه دوبی نه دغه بل پرواز کې دغه نور مواد هم ورسیږي د دې څنګه ترننګ د همکارانو ته ورکړل شو استخدام دی 250 نفر لپاره وشو چې دوی به زنجیري په شکل باندې ځي ولایتو ته همدارنګ زونو ته هم د سیبه ولسوالۍ ته تر څو د تمرین خلکو ته مې خپل سبا تاسو هم دغه طریقې دغه سیستم باندې انتخاباتو تجربه تر یو بریده پورې لري ستاسو باور څه دی په دغه لاندې څنګه وخت چې پاتې یو ځره کسانو روزل هر ماشین ته لک تر لګي یو کس پکار دی د یو ځره کسانو چمتو کول د دغه دسګانو فعال ول ټول محلاتو ته سراسر افغانستان ته د دې رسول څومره تاسو عملي کړی نو اول خدای دې تر اوسه پورې څلور ځره او څلور سوه رسیدلې او نن څلور ځره نور رسیدلې نو اوس هم د نیمایي نه زیات نه دی رسیدلې نو اتلس ورځې هم پاتې دي یعنې ورځې هم ډېرې کمې دي نو د دې راتګ دا یو مسله ده دویمه مسله دا ده چې د دې انتقال ولایاتو ته هغه فزیکی امنیت د دغه ماشینونو هم یو مشکل ده او یو ځره کسه نیول ټرین کول په دې معنی او بله مهمه مسله ده چې دغه ډیټا ان څنګه دیو ساتي او څنګه به خلکو ته خودلی شي چې دلته تقلب صورت نه نیولې او په هغه باندې بحث کوو اصلا د تخنیکی اړخه وخت ډیر کم پاتې دی نه ساتونه ساتونه باید پلان شي او د غشي کچري نوي بیا مشکلات شته احمد صاحب تاسو هم په دې برخه کې د انتخاباتو د کمیسیون د درنښت د مشر په توګه تجربه لري پاتې شي وسته تاسو ورته په کوم نظر کې څومره عملی دی دا کار لمړی خو کم احترام چې هاشمی صاحب او د ټاکنو خپل کمیسیون تلرم د هغه په حفظ سره یو غوښتنه هدا اقل زما د ټاکنو خپل واکله کمیسیون نه داده چې د توقعاتو په مدیریت کې یو څه ناڅه جدي برخورد وکړي ځکه ما دوه میاشتې مخکې له هغه عملي اقدامات چې لازم دي د بایومیټریک د تطبیق لپاره دوه میاشتې مخکې له ما ته دا مسله عملي نه ښکارېدله او په وار وار مو دا مسله تکرار کړې ده یو خو یې دغه تخنیکي مسایل دي چې سافټویر یې چیرته ده یا مثلا څه وخت راځي کابل ته او بیا یا انتقالیږي مراکزو ته یا نه انتقالیږي پر وخت تر ټولو مهمه مسله همدغه عمده سوال ده چې څومره له تقلب نه د مخنیوي لپاره دغه وسایل مومد ثابتېدلی شي لومړی که دا فرض کړه ټول تخنیکي مسایل حل شول او دغه وسایل ورسېدل محلاتو ته نو په خپله سیستماتیک ډول دغه ماشینونه یو کس ته د 15 واره رای ورکولو حق ورکوي ځکه تر مخکې نه بایومیټریک ډیټا نه لري او صرف د دوه غوتو هغه بایومیټریک ډیټا په کې ثبتېږي په دې معنی چې که صحیح نظارت ونسی موثر نظارت له دې پروسې نه ونسی یو کس کولای شي ډېر په راحته ډول دغه لږه سوګوتونه 15 واره دوی کار واخلي چې رای پاڼه ورته توزیع شي او دوی له رای نه استفاده وکړي په دې باندې مسله جناب سپای صاحب حقوقي په دې معنی چې کله چې دغه بارکوډ پرنٹ کیږي او پر رای پاڼه باندې لګیږي دا غ د رای سریت لمنځه وړي د اساسي قانون د مفاداتو خلاف ده موږ نسو کولای چې د کمیسیون په شمول د رای ورکوونکو د رای څرنګوالی احمد صاحب تاسو خو بیخي یو بل بحث لاړی په معنا دا چې تاسو په دغه ټول بایومیټریک په دغه سیستم چې دا اوس کار کوي د دې سره اختلاف لري البته دا یو بل بحث په دې بیا وروسته وګورو نتیجه صاحب یک نگرانی باز هم در محدوده همه چوکار زمانی که فعلا وجود داره این هست که گویا عملی ساختن یا تطبیق آرا دادن آرا از طریق ماشین بایومتریک یک حد ناممکن است نگاه شما چی است؟ شک های وجود داره حتی حامیان جهانی که به انتخابات افغانستان کمک میکنه اونا نیز مشکوک هستند ببینید این تکنولوژی که الان در اختیار کمیسیون هست این انرژی و برق در کار نداره قبلا میگفتن افغانستان برق نداره با توضیحاتی که متخصصین اونایی که
مسلکی هستن دادن این اصلا بگونه چی شده که 17 20 ساعت از خودش انرژی داره خودی هم دستگاهی که شما اونجا انگشت می‌گذارید و عکس شما رو میگیره و بعد عکس تذکره شما رو میگیره در خود از 10 ساعت کار میکنه بعد باتری داره یک به اصطلاح پاور بانک داره و پرینترش به همین ترتیب در ارتباط با سریت و محرمیت مسئله هم این ماشین فقط انگشت شما رو میگیره عکس شما رو میگیره و تذکره شما رو میگیره دیگه اصلا به هیچ کس هم کس پیدا نمیتونه که این نفری که 10 مرتبه رای داده نفر پیدا میکنه او کسی که 10 مرتبه در محلات مختلف در یک محل 2 مرتبه نمیتونه در محلات مختلف اگر 10 مرتبه هم رای بده ایر پیدا میکنه که آقای ایکس مثلا 10 مرتبه رای داده ولی اصلا ایر نشان نمیده که به کی رای داده مثلا محرمیتش 100% تضمین شده چیزم داره اونجا نتیجه یک چپ داره که امید ازگاه در آخر کار وقتی که انگشت نگاری شد تصویر رای دهنده را گرفت بعدن تصویر اشتیکر رو تذکریش هم میگیره همه معلومات لازم که جمعورش در آخرش یک چپ میتا که او بر روی ورق رایدهی میگن ثبت میشه اشتیکر است و در اونجا تمام معلومات مشخصات یک رایدهنده در اونجا ثبت است اینال اگر یک کسی مثلا 5 مرتبه رای بده 5 چپ مشابه میبره و معنی از است که هر 5 چپ باید باطل شود یا 5 رای باید باطل شود نیست ببینید ما که وقتی میریم در اونجا پشت ماشین انگشت خیم میگذاریم انگشت ما رو میگیره عکس میگیره و همون عکس تذکره ما رو میگیره فقط ماشین همین 3 تا مسئله رو چی میکنه و اصلا این نشان نمیده برین که ما به کی رای دادیم 10 مرتبه هم که رفتیم نشان میده برین که ما 10 مرتبه در 10 محل رفتیم رای دادیم در خود محل ما 2 مرتبه رای دادن نمیتونیم ما میتونیم در محلات مختلف بریم رای بدیم ماشین وقتی که چون آفلاینه وقتی که اینا کنک شد روشن شد نشان میده که ما 10 مرتبه رای دادیم ولی این نشان نمیده که ما 10 مرتبه به کی رای دادیم میگن که اشمی سب وایدا افلاین او آنلاین دوار دی یعنی پاگه زای که چې د آنلاین امکانات وی کنکشن وی انټرنیټ موجود وی آنلاین کار کوي هغه زاینو کې چې بیا دا سنتنه وی صافه سي د خو کپلن ډول وی ولن بو د خو یو خو دغه اصلي هدف دی دغه بایومټریک راوړل سو دو هدف او یو دا چې دغه د جالي او خیالي صندوقو مخاوني وسی چې د شپې راکېدل د خلکو په کورو راکېدل او سار راتل حسابېدل یو د دې مخاوني سی او بل دوم هغه لوی هدف تکرار او زرا زما تاسو دغه وسیله چون د افغانستان فعلي شرایط ته مساعد جوړ شوې دي افلاین او آنلاین دواړه کار کوي لنډ وقفه لرو درنو لیدونکو لموږ سره وسی بیرته راستنیږو بس ادامه لري بیا هم خرغلس د انتخاباتو ځانګړي مناظره ده او په دې کې اساسي پوښتنه څه باید وشي چې خلک د انتخابات ورونتیا اعتبار وکړي او پایلې ومني احمد صاحب خبره په بایومتریک و تاسو د احمد صاحب او ناطقي صاحب خبرې واورېدې سخت ملاحظې درلودې په دې حال کې چې له یو طرفه ډېر تمه او هیله پیدا شوې ده چې په دې سیستم سره به د انتخابات ورونتیا یقیني شي خو د دواړو کاغذو نظر دا و چې له دې نه څه نه جوړېږي که تاسو لږ وضاحت ورکړئ صافي صاحب ډېره مننه فکر کوم چې د دغې وسیلې په راتګ سره هغه عمومي اجماع چې لازمه وه د انتخابات دپاره هغه منځته راغلی هم د احزابو مابین کې چې دلته ناطقي صاحب ناست دی او د شپې هم موږ سره په مجلس کې وو هم د ناظرینو او مدني ټولنو همدارنګه د حکومت او د کمیسیون په مابین کې دغه اجماع چې نیازو د انتخاباتو لپاره دامه منځته راغلی او خوشبختانه د وسیلې د کارول لپاره تیره شپه چې ناطقي صاحب هم حضور درلود دغه تشویش چې دغه دوه هدفو لپاره دغه وسیله راغلی ما مخکې اشاره وکړه ناطقي صاحب وایي یو سړی په یو محل کې نه مګر په 15 محلونو کې 15 رای ورکول شي دغه هم خطرناک خبره ده مهم خبره دی چې دوه یو دا چې د خیالي مات مخ کې اشاره وکړه چې دوه هدف هم دو یو خیالي او جالي او اوي صندوقونه چې دغه دغه مخنیوي لپاره یو دا چې تکراری که بحث دا و چې دا تکرار به څنګه پیدا کړو دا چون قانون اساسي و اداره باید سری وسیږي او دا سریت به څنګه ما کو صورت وي څنګه ساتو مطابق قانون د شپې ناطقي صاحب چې دا بحث حالته وشو او عملا او خودل شو په ویدو کې چې هیڅ نه وا هیڅ څوک نشي پوهېدل چې په آخر ورځ کې یو کس دا درې څلور نفر ته رایه ورکړې ده هغه پیدا کولی شو چې درې کس ورکولی شو هغې باندې به کمیسیون مقابل قانون زه تاسو وایم ګورئ که یو په یو مرکز په یو محل کې خو دوه درې ځله هیڅوک رایه نشي ورکولی ماشین نه قبلوي ولې په بل محل ته ورکوي مازیګر چې کله دغه سرور ته ټولېږي دا سرور دته غونډ باسي
چې دا یو کس چې عکس مشته ګوتی مشته او تذکیره او سپیکر مشته چې دغه کس درې یا څلور ځل رای استعمال کړی ده دا د دې لپاره چې دا هویت پټ پاتې شي دغه سرور دته یا ماشین هغه د ار کیو یا هغه سپیکر چې ور باندې دی هغه درته پرنټوي چې هغې کې تا ته چې کله درکړي یا تاسو ته چې لاړ شي محل ته چې تفتیش کې دا رایه نو هغې کې ته نشي پیدا کولی چې دغه چا چا ته ورکړې ده ولې تکرار په کې پیدا کوي چې دغه احمد یا محمود دغه پنځه ځلې رایه ورکړي هغه صندوق نه بېرته بیرونه کوي دا یو حل لاره وه قانوني چې هغه د شپې هم د عذاب لخوا هم د ناظرین لخوا هم د مدني ټولنو لپاره چې د شپې په مجلس کې وو غوډه قبوله کړه خب احمد صاحب تاسو راځم میخل صاحب که تاسو وړاندې اشاره وکړه چې دغه د انتخاباتو سریتوب چې یو اساسي شرط دی قنی است هاشمي صاحب چې څه وایي زه په لاندې ډول احترام لرم د دوی نظر ته لیکن بیا هم که اعتماد په کمیسیون موجود وي او دغه رای حتی په مانوال ډول باندې هم مدیریت سي هغه اعتماد د دې باعث ګرځي چې د دوی هغه مانوال پروسه هم د خلکو ته د منلو وړ سي که اعتماد موجود نه وي په دغه بایومیټریک کې له مانوال پروسې نه ډېره په اسانه توګه سو استفاده کوي تر دې اضافه احمد صاحب تاسو انتقاد لرئ په دې باندې په دغه سیستم باندې تر دې اضافه څه کېدلی شول مثلا څه باید شوي وي حساب بایومیټریک وخته وخت هم دومره تنګ دی د دغو امکاناتو په محدوده کې باید خبرې وکړو څومره عملي هر نیوکه چې موږ کوو هر ملاحظه چې لرو هغه امکانات هم باید په نظر کې ونیسو تر دې بهتر څه کېدلی شول ډېرې مهمې نقطې ته تاسو اشاره وکړه موږ لرو اول ورځې د ټاکنو له ورځې پورې اولس ورځو کې څه شی عملي دي بایومیټریک هغه تخنیکي بحث به یوې خواته پرېږدو چې څومره د تقلب امکانات په کېسته یا څومره نسته سوال دا ده چې دغه وسه پورې چې کابل ته دا وسایل راغلي نه دي د دې لپاره آموزش د دې لوجستیکي پلان د دې رسول ټولو محلات او بیا الته له کارمندانو نه توقع لرل چې لاغې نه استفاده وکړي دا ټول هغه پوښتنې دي چې ځواب نسته دا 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 یو ورک په اولس ورځو کې ما ته بخښنا ممکنه ښکاری موږ د ټول افغانستان بحث کوو تر ټولو مؤثره لار د دې لپاره چې له تقلب نه مخنیوي وسی زما په اند مؤثر نظارت ده که نظارت نه وي دا چې مکمل هغه الکترونیک سیستم تاسو د رای اچولو لپاره هم ترې استفاده وکړي بیا به هم تقلب ته جناب میخیل صاحب که یو بل هم تخنیکي پوښتنه ده فرض کړو په یو محل کې درې اچونې په یو محل کې ماشین خراب شو دا به څه کېږي هم جنجالي خبره ده مثلا ماشین دې خرابېږي موبایل دې کار نه کوي دفعه د کار لویږي یا هر تخنیکی وسایل ټول د امکانات ورکړي شته ده زما دوه درې مشکلات په دغه کې دي یو خو تخنیکی مسایل دي تبه یو کمپنۍ چې خپل یو شی خرڅوي نو هغه تاته ډېر ښه ډیمو یا نمایش لخی ته هغه اخلي نه دا اوسه پورې سم ټیسټ شوی نه دی په افغانستان په مختلفو سیمو کې په عین وخت کې څه کیږي سره زه په تخنیکي او حقوقي باندې هم بحث نه کوم غټه مسله دا ده چې زمونږ د احزاب او یا زمونږ د تقابل کې شته کسان ناست دي او دا هر څه د خپلې زاویې نه ګوري یا دی د افغانستان جغرافیه سم نه پیژني یا د افغانستان هغه بشري جغرافیه آیا په ټول افغانستان کې د دې لپاره کمپاین شوی ده چې خلک راشي او هلته ګوته کیدي او عکس خپل واخلي ښځې به څه کوي په اطرافونو کې په ولایاتو کې یعنی دغه شیان دي چې د دې لپاره یو زیات کار ته ضرورت و چې خلک قانع شي چې د دې و دغه ډیټا به غلطه استفاده نه کیږي د بل چا لاسته به نه ورځي یعنی امنیتي مسایل د موږ تاسو کندوز کې ولیدل چې یو تشویش موجود و هغه ډیټا چې د پولیسو لپاره هلته وه هغه د مخالفینو لاسته ورغلی وه نو که چیرې دغه سې قصه وشي ډیټا به ټول هلته واخلي سبا ته به نیسه څوک ماشین واخلي بیا څه کوي نو دغه یعنی هغه یو غټ امنیتي پلان دې لپاره هم ضرورت دی چې دا شی عملي کړي جناب ناطقي صاحب امی ماشین بایومیتریکی که انگوش نگاری میکنه و تصویر برداری هم میکنه و بالاخره معلومات ضروری در رابطه برای دهنده در او حفظ میشه از نظر احزاب و جریان های سیاسی که شما عضو رهبری از اونا هستیم به نظر شما جمله مواد حساس انتخاباتی حساب میشه یعنی به او اندازه که از یک رای که در صندوق گذاشته میشه از او حفاظت صورت میگیره و به امنیت انتقال داده میشه این هم در او جمله باید باشه و یا اینمی که انتقال از این به مرکز
در صندوق رای دهی جا داده شود چه قسم پس نمی جمع آوری شود؟ ببینید بایومتریک یک نفر یک رای را یک نفر یک رای و هرگز اجازه نمیدیم ماشین که ما دو مرتبه رای بدیم به کسی یکی از خوبیاش است مسئله محرمیتش هم کاملا برای ما مشخص است که ماشین در به مراجعات مکرر ثابت میکنه که ما 10 مرتبه مراجعه کردیم نوتایش ایرور و یک تایش درسته و هرگز نشان نمیده که مراجعات ما در 10 مرتبه و کی بوده و کی رای دادیم این دو مسئله سوم اون کدی را که میده اون کد باید به برگه رای دهنده چسبنده شونه و حتما هم چسبنده شونه بعضی دوستای ما در کمیسیون میگه که نه یک جای دیگه باشه اون درست نیست اون برگه باید در کد رای دهنده چسبنده شوه نباید جدای از او باشه و مسئله بسیار مهم و اساسی که هست اینه که در پایان روز ما باید نظارت بکنیم احتمال از این وجود داره که اگر نظارت نکنیم آرای را حساب بکنه کد درش نخورده باشه یا از قبل در زیر صندوق اونجا آرای را جابجا کرده باشه این مسائل مسئله نظارت بسیار مسئله مهمه یعنی نظارت و ماشین یعنی نتقیص نگاه شما هم مثبت است و هم نگرانی دارین در مورد امی ماشین تفکیک روشن بهتر است همین ماشین استعمال شود عملی هست که در اینمی محدوده زمان عملی شود قنات احزاب و جریان سیاسی را فراهم می سازد بسیار دو سه کلمه ببینید این که میگن ما در 21000 محل انتخابات برگزار میکنیم در 21000 محل باید این ماشین در اونجا باشه در جیب ما میشه اینقدر مشکل نیست این ماشین است که ما در جیب ها گرفته اونجا میبریم وقتی کمیسیون انتخابات در 21000 محل در اونجا نفر میفرسته و از مردم رای مردم میگیره ماشین هم حتما در اونجا باید باشه این جزء مواد حساس کمیسیون هست همون طور که از رنگ استفاده میکنه از سایر موارد از این ماشین هم باید به همون ترتیب استفاده بکنه و نحوه استفاده از ماشین هم جناب آقای صافی خیلی ساده است خیلی خیلی ساده است زیاد پیچیده هم نیستن شما انگشت میذارین عکس شما رو میگیره و عکس تذکره شما رو میگیره و یک کد به شما تقریبا میدید. شما و هاشمی صاحب توافق دارید شاید هم نتیجه همین نشستای متواتر شما هست که شما نظارت رو مهم میدین اما در یک کلمه پیوا کلمه هاشمی صاحب یویش در محلونو تا دیم ماشین نور سوال پدی مودا که خوب ممکن دی یویش در کسانو سره ګوري دغه ممکن دی دغه تعهد موږ د حکومت نه اغسته کتبی ما اغسته لیکل شوی ما اغسته چې دی موږ ته 2000 سیټه دغه سپاری موږ ته 2000 نفرم غواړي اخیری موید چې موږ ته راکړی دی د 12م د میزان دی چې دا 12م د میزان پرې دا مکمل به کابل تر رسیدي څنګه چې ما مخکې ویل دا دوبی تر رسیدلی دا اکثره ورسیدل دا موږ هم دوبی تر رسیدي دا موږ سره تعهد کړی چې د دې پر اساس کې اوس تاسو د دې پر اساس کې به حکومت ویژه برنامه پروګرامونه نیسي هلیکوپټر تیارې ټانکونه تیارې څه چلري دا موږ تر اخره تر سوچ دا ورسو تصمیم داده چې دا وصل په سلو یو ځل مهال ته رسیدي افغانستان خلک چې هم دا اوس تاسو خبري اوري هغه څوک چې غواړي رائے ورکړي باید اطمینان ولري چې دوی غوته په دې ماشینې خود کې او دغه طریقه برای ورکړي دغه تاسو چې موږ سره شوې چې دغه وسایل تر 12 میزان پر رسیدي او رسیدي سل په سره یقین ورکوم چې دا به مترکی مننه او لاړ بشو دوستانو ته چې په تلار کې دي د دوی پښتنې په وخت لو تاسو خو هله میداده چې پښتنې ډېر لنډي تفسیر نه لند پښتنې په سانیو کې پښتنې چې یو خو ډېر دوستان ته نوبت هم ورسېږي او بل وخت هم دسته مهرباني تاسو بسم الله الرحمن الرحیم و به نساین عرض سلام حرمت دارم خدمت شما و خدمت حضورین محترم در بحث و همچنان مردم شرافتمند افغانستان احسان الله فرحمند قادری هستم جناب هاشمی صاحب چی تضمینی وجود داره حتما شما مستحضر هستین در قسمت مشکلات سیستم بایومتریک با توجه به مشکلات تکنیکی و تکنولوژی که داره و همچنان تطبیق آن در روز انتخابات علارغم آن که وقت انتخابات هم کم است انتخابات پیش رو تشکر برادرم انتخابات های قبلی با چالش مواجه نمیشه بتن مایک پیش رو بیا هم هله کوم لند پختنی تاسو د باس مو ورده بعض مسائل د سړي خبرو مهربان عبدالواسی الماس از شما به اتحادیه ژورنالیست‌های افغانستان سوال ما برمیگرده به آقای ناطقی آقای ناطقی به نظر شما استفاده از سیستم بایومتری که خاص احزاب سیاسی افغانستان بود پذیرفته شد یعنی در کل چه قدر میتواند که این تضمین بکنه که در پروسه انتخابات تقلب صورت نمیگیره دی خواهتا ما یک بار که دی خواهتا یو پختن هاشمی صاحب مازم نه آقا دا چی؟ حیبت توخیه ما؟ حیبت توخیه ما؟ اشمی صاحب تاسو د بایومتریک لپاره ویلې د احزاب غوښتنه مو منله دا یو
امید خلقو ترا به وخت ست تیر مرحله پوری یو څه بعد دا تقلب نه به مخنیوي وسی خو دوه مسله چې دلته مطرح کیږي دا چې کله د بایومټریک ماشینونو کله مرکز ته انتقالیږي د ده د امنیت موضوع ده او د ناظرینو د امنیت موضوع ده چې هغه ډېر مهم ده موږ لرې نه ځو ولایتو ته مرکز ته راځو ولسوالیو کې نږدې ولسوالۍ د کمیسیون بسته دروازه او مننه خورکه هلته شاته دغه وخت هماغه خواته اخیر ته زه هاشمی صاحب نه یو پښتنه لرم هغه دا چې ځان معرفي کوي خالد سنگر د ختیځ مدني ټولنې غړی په ننګرهار ولایت کې هاشمی صاحب د څنګه چې د باز غړو ویلې د ټاکنو په اړه عامه پوهاوی ډیر کم و حتی دغه د عامه پوهاوي مسؤلین به چې ټاکل کېدل د انتخاباتو هغه سیمه ییز مسؤول بچو هغه به دغه خلک د هغه خپل شخصي شناخت له مخې مقررول عمل ته به ټاکل او اکثره دغه د عامه پوهاوي د مسؤلین چې خیالي وو لکه مقرر به کړ نور به ورته لزت خپل کار کاوه ماش د دلته اوله شو نور ضرورت هم نشته چې تر اوسه پښتنه مې له هاشمي صاحب نه ده تاسو وګورئ چې موږ په یو ټولنیزه جامعه کې ژوند کوو دلته په خواسي او خزه نسبې کولای شي دوی چای اجازه نه ورکول یا کورنۍ اجازه نه ورکول شي دوی رای واچي اوس د بایومټریک مسله راغلې ده مابین ته تاسو څه فکر کوئ چې دغه خزه به اجازه ورکول شي دوی د کورنۍ له خوا نه سي دوی تصویر واخیستل شي یا مثلا یو پښتنه ده بل پښتنه مې ده سي یو پښتنه یو پښتنه کوم سي په اوایل کې د دلته تذکرو ډوپلیکیټ مسله و سي هغه هم لوسه پوری پوره نه ده حل شوی کچيري دلته د تذکرو ډوپلیکیټ هم وي او د رای په چولو په وخت کې هم دلته بایومټریک کې دا سیستم راسي سي برایم ډوپلیکیټ سي نو تاسو فکر کوئ چې ستونزه حل کړي کله هم په پرختیا مونږ نه مننه یو پښتنه بل واخلو امغال ته شاته ورک یو پښتنه بل دبم ورسته پښتنه په دې بسم الله الرحمن الرحیم لطاسو مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم شردل پاسنم د تخر ولایت نه دا شمی صاحب سره ملنډه پښتنه ده د ول چې ز ډیر باور لرم چې ځوانان به دې راسته ملت کوته براسي ز صفر باور نه لرم هغه سیمه کې ټول زورواکه کاندي دي زرګونو مسله غیر وسلو وسلو وال لري چې خپل د وسلو سره مستفید دي ګټ اخلي د تاکون پرز به په بشپړ توګه غیر من نه ورور مخو دا نظر او نسبت پښتنه ته ام دې دوستانو پښتنو جواب ته راستنه شو ډیر شکونه باندې کنه شمی صاحب تاسو به موري د بایومټریک مسله نتیجه ته متوجي و یو سوال تاسو ته متوجي و اول کده دی بایومټریک لاړ خه دغه دوستانو باندې کنه تاسو به موري د فکر کوم یو سوال غته متوجي و نور غون ماتو فرهمن صاحب ویل چې ست تضمین دی چې د دې استفاده او د دونه کم وخت کې هر هغه څوک چې دی یو آیفون ټلیفون نه استفاده کوي دغه استفاده هم دونه اسانه ده برق تضمین ده آفلاین او آنلاین کار کوي برق خپل لري په خپل لسته بطری لري چې چارچیز اوس موږ سرور زره چارج کړ دا د ورځې کې او غچ ده پاور بانک څنګه لري چې هغه تقریبا هغه کم ترين وخت 12 ساعته یعنی په کل کې کده انتخابات 30 ساعته هم دوام کوي دغه د شته چې دی کار کوي د دې لپاره هغه ساده دی او ډیر آسان دی بل مسله چې د دې احزاب غوښتنه و حبیبه خوري حبیبه توخی سبا یاد کړه د دې احزاب غوښتنه و د افغانستان خلکو غوښتنه و یوازې د احزاب غوښتنه نه و کمیسیون ته لبیکول انتقال دغه وسایل او راوړل دي وړل بیرته راوړل ځای کول امنیتی مسایل طبعا دی پلان په برنامه کې ترس کې دی امنیتی ارګانو سره شریک شوی دی هغه موږ د کتبی تعهد راکړی چې دا به موږ امنیت په هم په محلاتو کې هم په مرکزو کې او هم په مرکزی ولایتو کې ساتو زه هیله مندم چې هغه خپل په تعهد باندې عمل وکړي درنګه خالد څنګه سره ویل ام په هاوی ډیر کوم زمانم چې ټوله کې سپتنا پروسه کې متاسفانه چې ام په هاوی ونشه دا د کمیسیون ستونزم ولې اړخې بل ځای کې نور خلکو وعده کړې وي د دې لپاره امکانات برابر کړی چې ام په هاوی به کې متاسفانه چې تر اخیری لازمي پورې هغه خپل په تعهد باندې عمل نه کړ چې هغه ډونرانو
مسولین خیالی کاش کې تاسو دا وخت کې چې سپتنام کې د مونږ ته شریک کړی دا خیالی مسولین چې پیدا کړی ولی او تاسو اوس ډاډ در کوم چې ارزیابي اوس هم روانه ده که دغسې کسان پیدا کړو ته چې دا ځل به عدلي او قضایي ارګانو ته سپارو محمد نظیر زاهد صاحب ویل د ښځو بایومیتریک دغه وسیله کې اختیاري مسایل پکې ډېر زیات شته دا مونږ پرون شپه هم تجربه کړو ناطقي صاحب هم وو چې هلته که د ښځو عکس وانخیستل شي دا دې وسیله کې امکانات شته چې دا دې ته سټیکر وباسي طریقې هم شته چې دا دې نه بیا څوک استفاده ونکړي مننه هاشمي صاحب که رالنډې کړي وخت او یو بل باور وی نه لرو دا چې اوس باور نه لرو دې باندې زه څه نه شم ویلی خو دا دونه پروسې چې مخکې راغل دا به م وګورې انشاءالله چې دا به داسې موافقانه مخکې ناطقي صاحب مختصر شما ببینید ما همونطور که اول عرض کردم که بایومتریک معنیش تعریف دقیقش همون یک نفر یک رای است به هیچ وجه ماشین اجازه نمیده که یک نفر چند مرتبه رای بده و این است مسئله مهمه که هست نحوه تمام بایومتریک نیست فول بایومتریک الکترونیک نیست این نیمه است نظارت خیلی مهمه نظارت احزاب جامعه مدنی هم در پایان روز و هم در مرکز سرور در اینجا جمع میشه یعنی سرور مرکزی که در اختیار از اینا اصلا تمام این شاخه ها و 21,000 محل اطلاعات رو جمع میکنه و احتمال داره در اینجا شما با آرای مکرر آرای تکراری زیاد مواجه شینید و در اینجا امکان داره اگر نظارت نباشه می آرایی که در اینجا تکرارن داده شده و اشتباه بوده با باطل بوده اینا رو به حساب یک نفر دیگه اینا رد بکنه بنابر این نظارت و ماشین دو تا شما گفتین چقدر اطمینان دارین دو تا عنصر اساسی و بنیادی برای یک انتخابات شفاف و قابل قبول است و یکی از خواسته های بنیادی احزاب همین مسئله بایومتریک بود در کنارش ما MDR را و نظارت را هم به عنوان مؤلفه های دیگه در مطالبات خود داشتیم به عنوان یک طرح یعنی طرح ما در واقع شامل سه تا مسئله بود یکی MDR یکی بایومتریک و یکی نظارت خب اطمینان لازم ظاهرا معلوم میشه که احزاب و جریان های سیاسی راضی هستند نه تنها راضی هستند که تا یک حد زیاد هم راضی هستن و امیدوار هستم که نتایج انتخابات هم فردا پذیرفته شوه و مشکل حل شوه در افغانستان انتخابات خوب داشته یک جز پات ده هاشمی صاحب ما مخی اشاره وکړه خو واضح دغه نشو که فرض کو په یو محل کې ماشین خراب شو په لسو محلونو کې خراب شو په سلو محلونو کې خراب شو ماشین په هغې ورځې کار ونه کړه دغه به څنګه کېږي دغه یاره که په لنډ ډول داسې هغه به یو مهمه موضوع چې یو دغه تکرار د رای مطابق د قانون څوک چې ډبل رای ورکوي اضافه که ګیریږي د قانون مطابق د 50,000 نه تر 100,000 پورې جریمه لري زه فکر نه کوم که دغه خلکو ته ورسېږي چې بیا څوک جرت وکړي 50,000 د یو وکیل یا د کاندید دپاره لاړ شي 50,000 روپۍ سبا به جریمه ورکوي دا ماشینونه دا وسایل دا باسي دا تکرار دا مشخص کوي اخیر روز که چې دا تکرار څوک دی ولی هغه خیانت دی جرم دی همدارنګه مجازات مطابق د قانون هم کیږي چې هغه ملي کور سره لاس لري که ماشین یا دغه بایومتریک وسیله خرابیږي نو دی موږ یو زره محل لرو دا موږ دوه زره زر موږ اضافه غوښتي دي دفتن مو ماشین رسوي زر موږ اضافه غوښتي دغه احتیاطي ماشینونه به په مرکزو کې اوسیږي او دې سره تخنیکي نفر هم په نظر کې نیول شوی پلان کې شته چې حد اقل د ولسوالۍ په سطحه باندې یو کس موږ ولرو که یو مسله پیدا کېږي دوه خبرې نوې وې یو احمد زید صاحب او میخیل صاحب ستاسو تبصره هم په دې غواړم دوه نوې خبرې وې هاشمي صاحب اشاره وکړه یو دا چې دوی احتیاطي ماشینونه لري او په مرکزونو کې دي او که په کوم محل کې ستونزه پیدا کېږي اتومات به بل ماشین ورسېږي ښه خبره ده او دویمه خبره چې بالکل نوې خبره ده خو دا د افغانستان د خلکو سره د رایې ورکوونکو سره دا خبره نه ده شریکه شوې هاشمي صاحب وایي که یو کس دوه رایې ورکړي څه به کېږي 50,000 افغانۍ پورې دا ستاسو د دواړو لنډ نظر هم په دې اخلم میخلي صاحب څومره سړی یقیني کولی شي چې وخت کې چې موږ د کمیسیون د اصلاحاتو کې وو نو ننګرهار ته چې لاړو دا د احزابو نمایندګان هلته موجود وو نو ما ته یې پوښتنه وکړه چې واقعیت ویوئ چې څو کسو دغه نمایندګانو د قانون د انتخابات او صلاحیتونه د کمیسیون لوستي دي یعنې باور دې وشي چې یو کس هم لاس جګ نه کړي چې ما لوستي دي که نه صحیح د قوانینو کې ډېر شیشته دی خو ولس ته د قانون څنګه رسي او که دا ویو چې په قانون باندې ناپوهي یعنې دغه نه دی خامخا باید هر سړی
قانون باندې آگاهي دا بیل مسله ده توجیه نه لري قانون باندې توجیه نه لري اما زمونږ ولس شرایط او دغه ته باید سره په نظر کې ونیسي دغه قانون موږ څونه ولسوالیو کې تقسیم کړی دی څونه خلکو ته موږ دغه معلومات ورکړي دي نو خلک یو څه په دغه کې دي یعنی وضاحت ورته کافي ستونزه لري یعنی د خلکو د اما بیا موږ د اما په خبره کې دا د مدني ټولنو احزاب د ټولو کار دی هیڅ خپل وظیفه سمه لازمه نه ده کړې کمیسیون په دې کې مسولیت لري احزاب هم لري مدني ټولنه هم لري بین ملي ټولنه حکومت ټول لري په دې کې سره او احمد صاحب زه یو شی وضاحت غواړم ورکم او هغه دا ده چې خدای نه خواسته داسې تصور ایجاد نشي چې ګویا مونږ د شفافیت مخالف یو لیکن زما بحث زیات په همدې عملي بڼه باندې ده زه اوس هم دغه څه پیش شرطونه چې لازم دي د دغو وسایلو د رسولو او له دې نه د استفادې هغه کې زه خپل تشویشونه لرم اوس هم عملي نه وینم په راتلونکو ولسو ورځو کې او دغه یو مسله چې ما یاد کړم مخکې یو کس لس ګوتې لري سید د دوه ګوتو پرنټ تاسو واخیسته آیا دا ماشين د دغه ورته لري چې د دې ګوتو په ځای د دوه ګوتې ثبت کما او دا یې ډیټیکټ کی په عین محل کې بل محل ته تک ضرورت نه لرم دا ماشين نه سی کولای جناب صاحب احمد صاحب یو اجازه راکې ډیر وخت مهرباني ګوره ک مونږ ډیر ان په منفي خواته زو ګڼ نور خبرې مشته ده ما مخې وړاندې اشاره وکړه لاغه حالت نه مثلا د 2003 کال د انتخاباتو له تجربې نه په دې کې لږ تر لږه دا د بایومټریک مسله یو نوې تجربه ده او هغه وخت کې د احزاب هم دومره جدي نگرانی د انتخاباتو په تړاو ملاحظه د کوم چې وس دوی را مختشوې د نوې دا دوه ډیر نوې حرکتونه په انتخاباتو کې فکر نه کوي چې په دې سره به تغیر راځي که مثبت اړخ فکر وکړي مهم بدلون ده که عملی شي بهترین بدلون ده زما ټول تشویش په همدې مورد کې ده چې موږ به اوس د سې یو تصویر وړاندې کوو د ټاکنو د ورځې چې هغه به بهتر له واقعیت نه وي واقعیت کې چې کله مثلا سیاسي ګوندونو دا پیشرت وي چې په کوم محل کې دغه وسیلې نه اصل په سله استفاده ونس و د هغه پایلې موږ نه منو او له ټاکنو ورځې وروسته موږ په دې خبر سو چې تقریبا زر محل داسې دي چې هلته له دغه وسایلو نه په مختلفو دلایلو استفاده ونس و که کمیسیون به له هغه سره سره برخورد کوي هغه پایلې به څرنګه منی په دې سیاسي ګوندونو او په نوماندانو باندې دا لومړی مسله ده بیرته د ناطقي سره بحث تر اعظم چې له هر څه نه زیات په یو مؤثر نظارت باندې کومه پنګونه وکړو په دې توانیږو چې له تقلب نه تر زیات حد مونږه مخنیوي وکړو که مونږه دا وایو چې دغه یو جادويي وسیله ده او له تقلب نه مخنیوي کوي نو بیا د انتخاباتو ورځې وروسته د توقعاتو مدیریت کول او دا پایلې په خلکو منل تقریبا ناشونی دي ناممکن دي زه زیات تشویش د عملی بڼه لرم لکه څنګه چې مخکې وویل نه په دې چې آیا دا یو خام افکوره ده کنه ده یعنی په مقایسوي ډول خبره په پرتلیز ډول و موږ د پخوانیو انتخاباتو تجربې هم لرو د کاغذ ته وګور او ډیر جالب خبره واقعا په تیرو انتخاباتو کې کوم وایو چې چا 2000 رای ورکړي 3000 د 10% راوړي نیم فیصدم دا امکانات د سنو امالته خو الته خو د صدقونو ډکول ان تر دې پورې چې حتی دغه بهیر ته دغه روان ته د دیموکراتیک تجربې پورې به یو ډول خندا پدیم کېده چې سپلا کې به موخزه پسند کې به واچولې او د شپې به کسان ناشته بسته بسته کتابونه بشکول پر تقلب الته کې په افغانستان کې د تقلب لوړه اندازه دغه نه و دا چې وکاس راشي دوه رای واچي یا درې رای واچي د دې په دې ماشين په موجوده صورت کې څومره د دې امکانات تاسو وینئ هغه ستونزه زمونږ اصلا په یو ټاکنو کې نه و یعنی یو کس له یو ځلی نه زیات رای واچي او بیا هغه په پایلو تاثیر وکي له 2004 کال نه را په دې خو هغه زمونږ ستونزه نه و زمونږ ستونزه په دې کې و چې کله به محلات د کمیسیون له کنټرول څخه ووتل د زورواکو لاس ته به ورغلل صندوقونه باید درته ډاکړل به باید درته بیرته ترلاسه د انتخاباتو نیوښ په مخ کې یاروسه او هاشمي صاحب یو بل لوی اندېښنه دام و نیمه دقیقه وخت لرو د صفرې خودل لسونه سل جوړېدل او البته دا ادعا وی دا شکونه او دا ادعا وی احمد زید صاحب خپل شاید بوده پات شوه د انتخاباتو کمیسیون کې که په لاندې ولو وای لسونه زر جوړېدل یعنی دا نتیجې د کاندید په ګټه دا امکانات ګوري په یو دوه جملو که په مختصر ډول وایم که څنګه چې دوستانو هم اشاره ورته وکړ قوي نظارت وسیږي
چې کمیسیون د هغې دپاره کاملا آماده ده چې د احزابو د ناظرینو مدني ټولنو دا د نظارت حصه تقویت مطابق د قانون ورته حق ورته قایل شي او دی لیشي خپل نظارت وکړي. که دوی دغه نظارت وکړي زه درته دقیق وایم چې هیڅ څوک به جرات ونه کړي لکه د تیرو انتخاباتو چې د خارجیانو به ورته ویلې لکه یو وحشتناک خوب پونه چې په افغانستان کې تیر شو هسې به نه تکرارېږي. خو په دې کې د کمیسیون همکاري هم ضرور ده د احزابو ناظرانو کمیسیون دې دپاره پوره ښه میکانیزمونه طرزلعملونه لوایح جوړې کړي د تیرو انتخاباتو د درس اخیستلو سره. ډېره مننه احمد صاحب. بیرته رسنیږو دوستانو لنډه دمه لرو له موږ سره اوسېږئ. د انتخاباتو بحث دی او په دې کې د شفافیت یقیني کېدل او خلکو ته د انتخاباتو د پایلو منل پر همدې پوښتنه غږېږو. بیا هم ښه راغلاست دوستانو د انتخاباتو په شفافیت غږېږو. هاشمي صاحب، البته دا د انتخاباتو شفافیت موږ ویل چې دا دوه پړاو لري. یو د انتخاباتو مخکې چې هغه د نوم لیکنې برخه به او هغه باید رڼا وي، تذکرې وي، او د دې نه وروسته رایه اچول او د رایو شمېرل او نظارت او دا مسایل باید که هغه مخکې مرحله په هغې باندې موږ نه یو غږېدلي. څه باندې 9 میلیونه کسانو 9 میلیونه او 300 زره کسانو نمونه لیکلي وو. د سیاسي ګوندونو او احزابو جریانونو ملاحظه دا وه چې د دې نمایي ګواکې غلط دي او تاسو بیا دغه ډاټا جوړوله په دې کې هم دغه چې تاسو مشکوک مالې هغه مې ایستلی دي. وروستي معلومات څه دي؟ څومره کسان؟ ډېر زیات مننه صافی صاحب. جمن 9 میلیونه او 300 زره نفر شاوخوا ثبتنام کړی و. دې څخه کله چې نن موږ مکمل ولایتونه خلاص کړ، درې دېرش حوزې چې د ولایتي وې د کوچیانو او د سکانو غونډ حوزې اعلان شو، نو 8 میلیونه خلک پاتې شول. واجد شرایط چلی موږ د ډیټا انټري په سیستم کې چې هغه د 13 نه کته و هغه خلک یې حذف کړ، تکراري چې پکې راغلي دی حذف کړ، همدارنګه هغه ناقص او مشکوک چې سټیکر وي هغه هم کړ. ولې د تسکیو 8.8 میلیونه خلک دا اوس موږ سره سره دي. ناطقي صاحب، شما اعتراض داشتین احزاب و جریان های سیاسی که البته انتقاد شما و شک شما بر اونمو 9 میلیون و چند صد هزار باری که بود ملاحظه ای بود که گویا بیشتر از این تقلبی هست در نام نویسی. فعلا هاشمی صاحب میگه که 8.8 میلیون نفر بعد از امی جمعوری معلومات و ثبت شدن از در مرکز انتخابات به این نمی قانع هستین فعلا؟ و البته با نگاه با ما این متریک که اگر ببینید ما در مورد ثبت نام دستی که کمیسیون کردن و البته یونمای نام همکاری کرد و پول زیادی هم خرج کرد که ما همون وقتی اعتراض کردیم که ثبت نام دستی پر از تقلب خواهد بود. بنابراین کار ثبت نام دستی که اینا کردن، حالا 8 میلیون جور کردن، 7 میلیون جور کردن، مربوط به خود از ایناست. ما با آمدن ماشین و بایومتریک ما کاری به این نداریم. اینا درست لیست در محلات اونجا میچسبانه، احتمال داره یک تعداد زیاد از اون لیست ها هیچ واقعیت نداشته باشه. اون کاری به اون کاری که کرده انجام داده مربوط به خودشان هست. 8 میلیون 7 میلیون هر چی هست. یعنی فرمانده شما که با آمدن بایومتریک نگرانی برای ما؟ ببینید معمیر توضیح بدیم. برای ما وقتی که ما در طرح احزاب در پلان ما وقتی که 3 تا 4 تا مثلا مطرح شد، الان که ماشین آمده، بنابراین ماشین با آدم ها سر و کار داره، ماشین با آدم ها سر و کار داره. وقتی که او انگشت مغزاره و عکسش گرفته میشه و در اونجا برایش یک کد داده میشه، یعنی می میاره در آخر صندوق باز میکنیم میبینیم که چقدر آدم در اینجا مراجعه کرده و برگایی که رایی که داده کد داره. این برای ما مهم. الان در اونجا در لیستی که در محلات یک مسئله در اینجا هست که متاسفانه ما دیروز هم از آقای صیاد سوال کردم که اینا میگن ما به افراد اجازه میدیم که نامش در اونجا باشه، در اون لیستی که در محل آویزان شده نامش اونجا باشه، ولی اگر کسانی که در اونجا نامش نباشه ما او رو اجازه نمیدیم. امکان داره یا محلاتی که احیانا آزاد شده فعلا در اختیار طالبان نیست، مثلا حالا در خیلی در بعضی ولایت‌ها هستن آزاد شده، اینا چه رقم میشه؟ اینا سوالات است. خب سوالات اصلا نتیجه حساب که خو باز قانون انتخابات هم از در قانون انتخابات بسیار به صراحت گفته شده که کسی رای داده میتونه که ثبت نام کرده باشه. یعنی بعضی مسائل است که او اگر فرق قانونی بحثایی است که ما فکر میکنیم فعلا در اینجا سرش تمرکز نمیکنیم بیشتر. احمد زاده
د نظرونو مسله مخکې خوري وري اشاره ورته وشوه د انتخاباتو د شفافیت د قانون لپاره څومره چې دانن د اوس مونږ خبرې مو کړې په افغانستان کې پام دې د بایومټریک ماشینونو ته دومره ناظرین هم وای چې څارون کې اهمیت لري ستاسو تجربه په دې برخه کې څه ده زه که تقلب نه د مخنیوي لپاره مونږ بحث کوو تر ټولو مؤثره وسیله زه همدغه ناظرین وینم مونږ دلته په کمیسیون باندې بحثونه کوو چې باید څه وکړي د دې لپاره چې شفافیت تضمین سي لیکن خپل مسولیت د یو وګړي په صفت خپل مسولیت د یو سیاسي ګوند په صفت خپل مسولیت د یو نومان په صفت باندې مونږ ډیر فکر اغه ته نه کوو په دې معنی چې کوم زه نوماندیم فرزان وایم نو زما وظیفه هم دا ده چې له تقلب نه د مخنیوي لپاره اغه حق چې قانون را کړای او اغه سہولت چې کمیشن را ته فراهم کړای لاغینه په استفادې سره له تقلب نه مخنیوي وکم دا چې حالت بایومټریک استعمالیږي یا مانوال پروسه ده یا بل زه په دې مطمئنم که حتی د نوملیکنې پروسه کې کافی نظارت د سیاسي ګوندونو له خوا نه موجود وای هلته هم همدغه شکونه او شوبې د درغلي په مورد کې به اوس ډېرې کمې وي خو چا نظارت په هغه کافي توګه ونه کړه نتیجه یې دا وه چې یو دم د 9 میلیونو تعداد چې کله ورته راغی ټول متعجب شول عین شکل په ټاکنو کې ده هر هغه مرکز یا محل چې تعداد د ناظرینو په کې له 2 و 3 زیات وي هلته له تقلب نه مخنیوی ممکن هم ده محل که مرکز تاسو ده هر محل ځکه مرکز خو یو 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 خیالي مقر ده اصل محل راځي محل کې کیږي نو هر عمر سہولتونه چې د افغانستان د حکومت لخوانه د نړیوال ټولنې لخوانه او د احزاب لخوانه د نظارت د تقویه کولو لپاره تلاش پی وسی ز امغه یوازینی وسیله وینم د تقلب مننه میخیل صاحب تاسو په نظر دغه د څارنې بهر څومره اهمیت لري د انتخاباتو د رونتیا لپاره د دې لپاره چې سبا د داوا او دنګلنه وي احزاب هم قانی وي کاندیدان هم قانی وي د افغانستان خلک هم خوشاله خو نظارت خو مهمه مسله ده خو موږ بیا چې زو خبره به ته امنیت ته راځي ځکه چې د انتخاباتو مخالفین په داخل کې مشته دي او بیرون هم شته دي هغه کسان چې زورواکي دي کېدای شي چې یو خیالي بدامني جوړه کړي ناظر هلته لاړ نه شي هلته خطر وي یعنې دا هغه مسایل دي چې د ټول ته باید سړی پیشبینه اوسي او یو قوي امنیتي پلان پکار دی اگر چې تقریبا 4-5 زره امنیتي قوایو به انتخاباتو نظارت او دغه کې سره خو تشویش امداده چې اول خو دغه څوک چې کاندیدان دي دی باید خپل ناظرین تین کې دی او زیات پیسې یا امکانات لري باید په ناظرین دغه کې چې هر محل لپاره خپل ناظر ولېږي البته دا به مشکل وي چې نه ټول یو کاندید ټول ولایت کې هغه ناظرین ونیسي احزاب هم باید خپل ناظرین ولري او هغه اداري چې نظارت کوي کاغه فیفا د یا ټیفا د نور دي ځکه په تیرو انتخاباتو کې چې موږ وګورو چې موږ ورغلي ډیرو ځایونو ته دغه ادارو په ویل چې موږ 10000 یا 15000 ناظرین لرو خو په وخت کې هغه هم نو لکه خیالي مننه دا یو مهمه مسله ده په لندو دوه درې جملو کې تاسو دغه ناتخي سبا شما په پرسم څو مختصر خب طبعا یقین کردن شفافیت انتخابات تنها مسئولیت کمیسیون هم نیست تنها مسئولیت حکومت هم نیست احزاب سیاسی هم در قبال از این مسئله مسئولیت داره کاندیدا و مردم افغانستان در کل همه ما مسئول هستیم برای اینکه انتخابات مال همه ماست مال ملت است مال مردم افغانستان است و بهبود یا به گونه سالم اگر امیر بهیر پیشمه روان تکمیل میشه به نفع همه ما هست ما چی مسئولیت داریم احزاب چی مسئولیت داره در کل مثلا اگر به جای از اینکه یک کمیسیون ملامت میسازیم یا حکومت ملامت میسازیم خود احزاب چی بله سوال خوبی کردین شما جواب شرم دادین سوال شما جواب ببینید ما با عنوان آدم هایی که در این سرزمین زندگی میکنیم ما نباید انتخابات خراب بکنیم نباید ما تقلب بکنیم ماشین خود تقلب نمیکنه او کار خود میکنه ما میایم در اینجا در محلات آرای افراد را به نام افراد مورد نظر خود جواب ما که به عنوان مامور در محل هستیم ما تقلب میکنیم در مرکز که آرا را جمع میکنیم اینجا مثلا 5 لک
آرای خیالی جمع شده. این ماست، ماشین خود میگه که یعنی آدم ده نفر مراجعه کرد، ده بار مراجعه کرد، یک بارش درست سبز نوتای دیگه شیروره. ببینید من امیر عرض میگم یک نکته، بنابراین ما به عنوان احزاب و جامعه مدنی و مأمورین ما و همه ما به عنوان این پروسه ملی رو نباید خراب بکنیم. ماشین به عنوان یک دیوایس، به عنوان یک وسیله ما رو برای شفافیت کمک میکنه، ولی ما نباید غلطی کنیم، یعنی ما نباید انتخابات و این پروسه ملی رو خراب بکنیم و از این وسیله خوب استفاده بکنیم، به درستی استفاده بکنیم تا انتخابات قابل قبول رو به مردم ارائه بکنیم. بنابراین من نظارت احزاب را به خاطر که اعتماد نیست، ما الان همین ثبت نامی که کمیسیون دستی ثبت نام کرده ما به هیچ اعتبار قائل نیستیم، حالا اینا ای کار کردن کردن. خب پیشنهاد شما مختصر، پیشنهاد ما به صورت مشخص اینه که احزاب، جامعه مدنی و همه ما و مأمورین ما، همه ما کار خوب بکنیم، نظارت بکنیم. احزاب خصوصا که پرچمدار مسئله بود و ما در منشور ائتلاف مثلا مطرح کردیم، باید هم از محلات نظارت بکنه و هم در مرکز سرور وقتی ما حساب میکنیم باید نظارت بکنه که حق کسی ضایع نشه. احمد صاحب، تاسو به ملګرو ملتونو امنیت شورا کې د ملګرو ملتونو د سازمان د سرمنشي خبره موریدلې، دغه دوه خبرې وي. یو خو ویلې چې نړیواله ټولنه دا اندېښنه لري چې کېدای شي انتخاباتو کې تقلب وشي، درغلي پکې وشي، اما ورسره جوخت دا خبره هم کوله چې دوی په دې پوهیږي چې ډېر هغه څه چې دا اوس د درغلي په نامه مطرح کېږي ګوایه کې د سیاسي هدفونو لپاره بانې او پلمې لټول دي. تاسو په ټوله کې دغه لوی تصویر انځور ته چې ګورئ څه پکې وینئ؟ خب دا چې څوک څه توقع لري له انتخاباتو نه، آیا څوک خنډ جوړیږي او څوک ورته مومد ثابتېږي، اغه د هر فرد خپل نظر ده. زه پغه کې څنګه سم ویلای، خو کوم په دې جدي یو چې ټاکنې په خپل وخت سره تر سره شي، یو څو مسلې په راتلونکو ولا سورزو کې باید نظر کې ونیسو. لومړی دغه نوماندان تر 2500 کسانو پورې چې دی، دوی د خلکو د ګډون او د هڅولو لپاره چې کار راي ورکی دی باندې کار وکړي، ځکه که یو قطار درې ورکوونکو یو محل مخې ته ولاړي، تاسو د تقلب مورد کې اصلا باید تشویش ونه لرئ، ځکه هغوی خپل حق استفاده وکړي. دا یو مسله. دویم د انتخاباتو یا د نتایجو یا د رای اچونې له ورځې وروسته مدیریت ده، اما هنګي د انتخاباتو کمیسیون او د شکایاتو د کمیسیون په منځ کې دی کې ډېر اهمیت لري. او درېم هم د شرکاو، انتخاباتي شرکاو د ټاکنو د پایلو منل. او میخل صاحب، که تاسو په یو دوو جملو کې لنډ نظارت مسله ده چې هاشمي صاحب که جواب ورکړي، تر اوسه پورې څونه کسانو ته دي دا د نظارت کارټونه ورکړي دي؟ یعنی دا یو مهم مسله ده چې نظارت وکړي. او د احزابو نه زما دغه دا ده چې دیو څه پلان لري اوسه پورې، آیا دیو 15-20 زره کسه دا تعین کړي دي چې دغه کسان به دیو دپاره نظارت کارټونه اخلي او نظارت به کوي که نه، او که صرف یو چې په خوله باندې هاشمي صاحب یو توصیه وي نو دا جدا مسله. څومره ناظرانو تر اوسه پورې اسناد اخیستی دي؟ صافي صاحب، یو موضوع زغواړم اول کې ووایم چې دغه انتخابات یوازې د ټاکنو خپلواک کمیسیون وزیر دغه نه ده، دا یوازې مدیران دي چې دغه پروسه مدیریت کوي، ولې د احزابو ونډه، د ناظرینو ونډه، مدني ټولنو ونډه، د رسنیو ونډه، د افغانستان د خلکو ونډه، په دې متفق لازم دا ضروري ده که دی شریک اوسېږي. زه دا یقین درکوم نه د اسمان نه جنیات کده کېږي او نه د هغه نه ملایکې راځي چې هلته تقلب وکړي. خو دا تقلب چې کوي، یا به زه کوم، یا به ما مامور کوي، یا به کاندید کوي، یا به حزب کوي، یا به مدني ټولنه کوي، یا به ناظرین کوي. ډېرو زیاتو هغه تعداد احزابو چې موږ سره شوي راغلي، دغه دقیق ارقام ما سره اوس نشته، ولې یو تعداد زیاتو ناظرین موږ نه هغه اغېستي سورته اعتبارنامې اغېستي دي، هم کاندیدانو اغېستي دي. او یو زره محله لرو، یو زره محله کې که هر محل کاندید ناظر ودری، سیاسي ګوندونه ودری، مشاهدین خو به محلونو ته نه ځي، کېدای شي هغه په دونو مرکزونو دا په زرونو کسان کېږي، که دوه چند دی، که دوه څلوېښت زره کېږي، که درې چند دی، که ان څو شپېته زره نفر کېږي. هغې نه تشویش مه کوئ، دونه پیدا کېږي نه، خو یو تعداد دوی به یو تعداد دوی وړاندې کوي، ولې زموږ توقع هم دا ده چې هر څومره دا ډېر شي شفافیت به ډېر شي. تاکنون معرفي کرده و تصمیم دارین در یک جمله که معلومات بتم؟ کمیسیون باید همکاری بکنه. ما تا هنوز با اینا یک مقدار قرب بودیم، نرفتیم. حالا بعد از این ما با استفاده از ماشین و تکنولوژی و اینا
ما با اینا همکاری میکنیم به تمام معنای اعتبارنامه صادر بکنم. ما برای 21,000 محل سر ناظرین کار کردین احزاب امی برای 21,000 محل در هر محل ما در اونجا احزاب و جامعه مدنی در اونجا ناظر معرفی میکنه. منتها اینا همکاری بکنه ها، یه وقتی نکنه که بگه برادری چطور چطور. بسم الله الرحمن الرحیم. سید آقا محمد حسینیم د پوهنتون استاد او د افغانستان د نجات ملی جبهه ګوند غړی. دما سوال مخکې لدینه چې سوال وکم د افغانستان پټمن ملت ته سلام، مشخصا هاشمی صاحب ته متوجه کیږي. آقای هاشمی، در انتخابات گذشته برخی از مسئولان ارشد کمیسیون انتخابات براه اندازی تقلبات گسترده و سیستماتیک متهم شدند که تقلبات یا خیانت‌های مزبور باعث سلب اعتماد ملت از این پروسه بزرگ ملی و میان آمدن حکومت خلاف قانون اساسی تحت عنوان وحدت ملی گردیدند. حالا واضحا پاسخ شما را به شکل عینی می‌خواهیم. حالا برای انتخابات‌های پیش رو اقدامات پیشگیرانه عملی شما برای اینکه نتوانید و نتوانند تقلب و فساد کنند چه ها اند؟ تشکر برادرم، خود معرفی کنین. با تقدیم سلام و درود خدمت صفای صاحب و مهمانانی که در پنل هستند و ازانی که در تالار حضور یافتند، بیبی ما احمدی نکپای رئیس روند جوانان اصلاح طلب افغانستان. سوال ما مشخصا برمیگردد از جناب ناطق صاحب. جناب ناطق صاحب، در حالی که روند جوانان اصلاح طلب چندین برنامه‌ای رو داشتن که از گروگانگیری انتخابات، از آپتای سیاسی جلوگیری بکنن تا حدی که مردم بی باور بر بعضی از احزاب‌های سیاسی حاکم در کشور، پس این طرح پیشنهادی که کمیسیون مستقل انتخابات قبول کرد یک پیشنهاد بود از طرف احزاب‌های سیاسی که با عنوان طرح بایومتریک. جدا از این، شما چی قدر کمک کرده میتونین با کمیسیون مستقل انتخابات در جهت برگزاری یک انتخابات شفاف و دور از هر نوع تقلب گسترده؟ تشکر. شما خود پرسش دیگران دارید. مهربانی. به نام خدا، کنشکای بیگام هستم، فعال اجتماعی. ما یک سوال بسیار کوتاه، چون بعض سوالا اینجا شد، ما خود یک سوال بسیار کوتاه چون پیش خودم یک نگاه نیست، شاید هم اونجا حل شده باشه و یک پیامم برای مردم دارم. کوتاه برادرم، سوال ما است که مورد تقلب و رایای تکراری که مثلا یک کسی، یک فرد مثلا به 10 نفر رای میتا و یا یک نفر به یک نفر 10 بار رای میتا، این چگونه شناسایی میشه؟ وقتی که اگر این باطل میشه چه قسم باطل میشه و چطور شناسایی میشه که این مورد عمود؟ و یک پیامی که ببخشید، یک پیامی که ما برای مردم دارم همین که لطفاً یکی به پول های با داورده رای نتین، یکی به چهره های زیبا، به درون زیبا رای بتین. تشکر برادرم، تشکر. ز فکر کوم چې وخت په خدمت مدو ده پښتنه به عمل ته دوستانو خدمت کو. رازو خا هاشمی صاحب خد دغه رازو ده د برادر ما کنشکا صاحب فقط پرسان. البته په گذشته انتخابات ما کار نه داریم، تکرار چی ګونه جلوگیری از آرای تکرار میشه. اگر فرصت پیدا کردی شخصا بیاین یک روز ما برتون همو وسایل از نزدیک تام خلقم عمل نشان میدم، ولی کاش که ما امروز هم وسیله را اینجا میوردم، هم در ویدیو و هم در عملا شما میدیدین. ولی مکانیزم های دایی بایومتریک هست که جلوگیری از تکرار شوه، رنگ بسیار قوی است که اگر نظارت قوی شوه و رنگ استفاده شوه، فهرست رای دهنده ها است که جلوگیری شوه. اینا همه مکانیزم هایی است که با درس هایی که از انتخابات های گذشته گرفته شده در قانون اصلاحات آمده و بایومتریک برای از این وسایلی که پیش بینی شده بود در قانون، یک چیز دیگه هم در سر از او اضافه شد که جلوگیری از او انتخابات های تکرار شوه. مسئله که یک تعداد کارمندان در انتخابات های گذشته تقلب کردن، یک تعداد از یا زیاد از وظایفشان رفتن و یک تعداد دیگه هم تا اینا میاره دوسیه ها داره به سارون والی. من فکر میکنم ولی به این بار در این قانون، در این قانون نو و سابق اگر تقلب و این خیانت ها یک مسئله اخلاقی بود، ولی در این قانون نو مطلق جرم است که تعقیب عدلی و قضایی داره. ولی در این انتخابات شما ببینید که در مرحله ثبت نام کسایی که غفلت کردن، خیانت کردن، جعل کردن، اونا هم شما شاهد خواهد بودین که بسان والی خواهد رفت. کسایی که در پروسه های بعدیش همین خیانت میکنه، همشان مطابق قانون به چنگال قانون بسپاره. جناب نطقی صاحب، میگن بعضی از احزاب زورگویی میکنه و گروگانگیری میکنه و روند ملی انتخابات ها.
یک همسر ما پرسیدن. نه خو اشتباه است، کس نظرگویی کرده نه جلوگیری کرده، هیچ چیز به کار نکرده. نه بفرمایید که من توضیح میدم. شما گفتین چی اجازه چی مقدار همکاری میکنه؟ بس همکاری مالان همکاری میکنه. ما احزاب یک بسته پیشنهادی رو دادن، البته مبارزه احزاب ادامه داره. ما به خاطر این بسته پیشنهادی که شامل MDR میشه، بایومتریک میشه و نظارت میشه، ما مبارزه ما ادامه داره. اینطوری نیست که ما حالا به همه خواسته ها رسیدیم. در ارتباط با مسئله انتخابات پارلمانی که ما الان داریم و مسئله استفاده از تکنولوژی و از بایومتریک، همونطور که در اول عرض کردم، این یکی از خواسته های بنیادی ماست و اگر احیانا کمیسیون ما یک وقتی بفهمیم که در محلات از ماشین استفاده نکردن، یا اگر متوجه شدیم که مثلا صداقت دیگه کار نبوده، ما باز با اینا مقابله میکنیم. ما عرض کردیم ما انتخابات بدون انگشت نگاری، بدون بایومتریک رو قبول نداریم. ما در ثبت نام دستی مخالفت کردیم، الان هم ما تاکید میکنیم روی بایومتریک و این رو یگانه وسیله میدونیم برای شفافیت. در کنار از این مسئله مکانیزم های نظارت مسئله بسیار اساسی است که شما گفتین چی رقم همکاری میکنید. ما پیشتر به شما عرض کردم پدر جان که ما در 21000 محل و در هر جایی که اینها در اونجا دفتر باز کنه و در اونجا ما در اونجا ناظر داریم، در اونجا ناظر معرفی میکنیم. شما در کل اطمینان داده میتونین که احزاب سیاسی قسمی که شاکهای وجود داره، نگرانهای وجود داره که گویا دنبال بهانه‌جویی هستن و یا موانعی ایجاد میکنن، همشهری ما پرسید، یعنی شما اطمینان داده میتونین که احزاب سیاسی در جوار نهادهای مدنی مردم افغانستان اصلا در صدد بهبود امی روند انتخابات هستند؟ احزاب پرچمدار دموکراسی هست، حامی دموکراسی است. احزاب تمامی امکانات و اسلحه‌ای که داشتن اینا را مر در اختیار دموکراسی و اینا گذاشتن. احزاب پرچمدار دموکراسی است، حامی انتخابات است و احزاب متعهد به قوانین، احزاب متعهد به انتخابات شفاف و پاکیزه. این مسائل است که از آفتاب روشنه. تشکر نتیجه سب رزو دباس نتیجه تا دیر لند وقت لرو تقریبا سلور دقیقه وقت لرو یوی و دقیقه دوستان که لطف کی پا مجموع که پویگو چه انتخابات و تابیه بهیر سل سیاسی علخه، سل تخنیکی علخه، سد میلون ها و دالر رو دا مصرف علخه این دا طول یو گرد مسئولیت ده مخیم اشاره وشد گندون ده ده کمیسون ده ده کاندیدان ده ده افغانستان ده خلق و زمانگ افستاد طول مجموع که یو مسئولیت ده که دغه ټولو خبرو ته چې په بحث کې له اول نه تر اوسه موږ راغلو د دوستانو پوښتنې او نظرونه مو راواخیسته، دا سره را لنډ کړو، آیا دا تمه کیدای شي چې موږ د دې انتخاباتو تر شا یو غښتلی واقعا نماینده مقتدر او باصلاحیته پارلمان ولرو؟ هاشمی صاحب له تاسو یې اول واورو، البته په یوه دقیقه کې. ډېر زیاته مننه. دقیقا زه د افغانستان خلکو ته بلنه ورکوم چې د انتخاباتو کې هم سهم واخلي، نه د یو رای ورکوونکي په حیث باندې، بلکې د یو ناظر په حیث باندې، د یو رای ورکوونکي په حیث باندې، د یو مامور د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د یو مامور صادق مامور په حیث باندې هلته شرکت وکړي، رای ورکړي او نظارت وکړي تر څو موږ قوي او دا تمه چې موږ د دې په ځای چې یو قوي پارلمان ولرو ثبات ته لاړ شو، بحران رامنځته نه شي. د انتخاباتو نتیجه هم د افغانستان خلکو ته، کاندیدانو ته، ګوندونو ته هم د منلو وړ وي. زه وایم چې که د افغانستان خلک په اوچته پیمانه شرکت وکړي، د دغه مشروعیت د انتخابات به پورته ځي، قوي پارلمان به ولرو، په هغه غونډه ارتباط نیسي د افغانستان خلکو پورې، چې افغانستان خلک فعال ونډه واخلي او فعال نظارت وکړي او فعال څوک پرېنږدي چې تقلب وکړي چې پاک رای ولرو. د انتخاباتو بدیل خو بل شی نشته، د باید ټاکنې وشي او دونه ټاکنې وي چې یعنی خلکو ته قابل د غوی قبول وي. فرضا په امریکا کې بایومتریک سیستم نشته دی، اما خلک په خپله نه غواړي چې تقلب وکړي، فرضا سیستم یې نه غواړي، احزاب یې نه غواړي. نو سید هر سړی به کوشش کوي، خو هغه سیستم داسې دی چې امکان نه لري. میخیل صاحب، ګوره که د ټولو حالاتو ته وګورې، له هغې وخت نه چې د انتخاباتو تقسیم اوقات محل ویش اعلان شو، بیا دغه بهیر د سیاسي ګوندونو ملاحظې، دا ټول بهیر تذکرې ثبت نام تر اوسه پورې راغی، ستاسو باور څه دی؟ یعنی موږ یو ښه قوي پارلمان به ولرو، نتیجې به خلکو ته د منلو وي، څوک به په ملاحظې نه لري، په دې برخه کې څومره تاسو باور یاست؟ زه فکر کوم چې دغه احزاب خو چې کوم شی لکه مخکې چې خور دا خبره وکړله، اوس موږ نه پوهېږو چې د احزابو قوت څومره دی، که نه څومره کسان د احزابو سره دغه دي او څونه د احزابو کاندیدان دي.
په دې انتخاباتو کې ځکه زیاتره ټول مستقل کاندیدان دي نو دا ملي پروسه ده د ملت پورې تعلق لري نو کچیر ملت په غټه پیمانه باندې دغه وکي او محدود احزاب یو تعداد وي چې نه نیمه هغه جدا مسله ده خو باید د اوس نه احزاب د کمیسون سره کار وکړي په یو لایحه په یو طرز العمل باندې چې دغه دغه کارونه وشي نو باید موږ یو توافق سره ته ورسیږي او که چیرې داسې وي چې انتخابات هم وشي بایومیټریک هم وشي هر شی وشي بیا وسه وي چې بیا هغه د دې د خوښې کاندیدان نوي راغلي او بیا خپل اعتراضونه کوي دا بیا جدا مسله ده که نه نو دغه مخکې چې احمدي صاحب ورته اشاره وکړه یعنې معنا ده چې ملاحظې باید مشهودې وي او معقولې وي او منطقي وي یو خبره ده چې دغه 2500 کسان چې کاندید دي 2500 کسه به کامیابیږي که نه 2250 په ناکامي یو هر یو وای چې یاره ما رای درلودلی او تقلب شوی دی دغه مدیریت وروسته د انتخاباتو نه ډېره مهمه ده احمدزی صاحب ته مخکې اشاره وکړه ځکه تېر انتخابات یو کال یې ونیول چې نتیجه اعلان شوه بلې احمدزی صاحب تاسو د 2010 کال انتخاباتو کې د انتخاباتو د کمیسیون د دارالانشا مشري درلوده هلته خبره تر اختصاصي محکمې ورسېده او نه پوهېږم لانجې کونجې پکې بیخي ډېرې شوې د غزنی تجربه پکې هغه سره ووتله خورا جنجالونه وو اوس چې ګورئ دغه روان بهیر ته څه تفاوت پکې شته دی که بیا به همغسې جنجال وي ځکه میاخیل صاحب مې اشاره وکړله 2500 کاندیدان 250 څوکۍ په دې کې خو زلس د کوچیانو ته وباسه او یوه یې د هندوانو او سیکانو څوکۍ ته وباسه 299 څوکۍ پاتې کېږي دومره کاندیدانو کې لومړی خدای واقعیت ده چې 90% نه به زیات بایلونکي کاندیدان وي تاکنې مونږ ته هغه راپه ګوته کوي چې څوک ګټونکي دي او څوک بایلونکي دي دغه پخوالی په نوماندانو کې او احزابو کې چې پایلې ومني دوه مسلو پورې اړه لري لومړی واقعي ګډون د رای ورکوونکو په ټاکنو کې دویم د پایلو مدیریت او د هغې منل د شرکاو لخوا که 2010 کال انتخابات جنجالي سول نو موږ نه فرمایشات کېدل چې نتیجه بدله که نو کمیسیون خو دا وظیفه نه ده چې نتیجه بدله کړي خلکو چې څنګه رایه ورکړې ده هغه به جمبندي کوي او پایله به اعلانوي هماغه صلاحیت او استقلالیت چې کمیسیون لري له ټولو شرکاو نه توقع ده چې هغه باید هاشمي صاحب که یوه جمله کې تاسو وایاست جالبه اشاره وه د احمدزي صاحب اصلا په خپل وخت د اطلاعاتو شریکول د معلوماتو شریکول که څوک در باندې فشار راوړي که دا ګوند وي که دا حکومت وي که دا چارواکی وي که دا مقام وي که دا هر څوک وي په خپل وخت د افغانستان خلکو ته اطلاع ورکول یو مهم عنصر دی په دې کې چې کمیسیون حمایه کولی شي تاسو په دې کې د قانون په رڼا کې د خلکو حق دی چې موږ اطلاعات ورکړو زموږ مسؤلیت دی ډېر زیاته مننه درنو لیدونکو زموږ بحث په همدې ځای پای ته رسیږي له تاسو نه د بحث د لیدو او اورېدو مننه دا ډول خپلو معززو میلمنو او ټولو دوستانو چې تاسو راغلي مننه تر بیا خوشحاله اوسئ